بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، په دې هیله چې روغ او جوړ به وئ. په تېر ویډیو کې مونږ دا زده کړل چې څنګه کولی شو چې په خپل کمپیوټر کې ورچول ډرایو جوړ کړو، او د جوړولو طریقه مو په تېره ویډیو کې زده کړله چې د سی ام ډي خلاصول او هلته ACUBST لیکل، او له هغې وروسته د یو ډرایو یو د خپلې خوښې توری لیکل، ډبل ډاټ او بیا سپیس، او له هغې وروسته د کوم ډرایو چې موږ غوښتل د هغه ډرایو نوم چې موږ ورچول جوړوو د هغه ډرایو توری لیکل، له هغې وروسته ډبل ډاټ او په هغه ډرایو کې د یو فولډر پات. خو کله چې موږ ډرایو جوړ کړو نو اوس غواړو چې همدغه ډرایو بیا هم څنګه کړو، له منځه یوسو. لومړی طریقه یې دا ده چې که چېرته موږ یو ورچول ډرایو جوړ کړو، د همدغه ډرایو د منځه وړلو طریقه دا ده چې موږ خپل کمپیوټر ریسټارټ کړو. د ریسټارټ کولو څخه وروسته ډرایو له منځه ځي. خو که وغواړو چې د سی ام ډي له لارې موږ همدغه ډرایو له منځه یوسو، نو راځو د عملي کار په طرف چې څنګه کولی شو یو ډرایو له منځه یوسو. لیکو ACUBST سپیس. ما په تېره ویډیو کې تاسو ته دوه ورچول ډرایوز جوړ کړي دي. نو یو ډرایو د M په نوم دی، بل ډرایو د D په نوم دی. غواړم چې دواړه ډرایوونه زه څنګه کم له منځه یوسم. دوه ډرایوونه لرو، یو ډرایو M چې ورچول ډرایو دی د D، بل په خپله Q دی چې هغه هم د D ورچول ډرایو دی. غواړم چې دواړه له منځه یوسم. نو لیکم یو ډرایو M دی، M ډبل ډاټ سپیس سلیش D انټر. کومه ستونزه نشته، بالکل ډرایو له منځه لاړ. دوهم ACUBST سپیس Q او ډبل ډاټ سلیش D، بیا هم انټر کوم. دوهم ډرایو هم څنګه شو، له منځه لاړو. او د جوړولو طریقه یې بیا هم درته ښایم چې ACUBST سپیس ډرایو ته د خپلې خوښې توری ورکول، او ډبل ډاټ سپیس د کوم ډرایو نه چې غواړي چې ورچول ډرایو جوړ کړي هغه ډرایو توری ډبل ډاټ، او هلته به یو پات ورته څنګه کړي ABC. زه په خپل ABC یو فولډر لرم په ډرایو کې، دا نه چې تاسو هر وخت ABC ورکوئ. تاسو په خپل ډرایو کې کوم فولډر کومه ډیټا پراته ده په دې ډرایو کې، د هغې ډیټې یو فولډر نوم تاسو دلته کولی شئ ورکړئ. د هماغه فولډر ټوله ډیټا به په همدې ورچول ډرایو کې تاسو څنګه کېږي، سټور کېږي. نو د هغې وروسته انټر بټن کېکاږئ، نو تاسو ته به څنګه شي ورچول ډرایو جوړ شي. که مو ویډیو خوښ شوي وي نو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، همدارنګه د سبسکرایب ترڅنګ غنټۍ نښان باندې هم کلیک کړئ، ترڅو زما هره نوې ویډیو چې زه یوټیوب ته پورته کوم تاسو ته لومړی نوټیفیکیشن یا خبر درشي. او له نورو ملګرو سره هم شریک کړئ ترڅو د دې نجیب سمارټ لرنینګ سنټر چینل له لارې یو څه زده کړي.